وی په ریوڼ کې یو موز بسو دی په یو کم 50 کروڑه خواته سنه کی یو کم 50 کروڑه په ریوڼ کې نو غوړه شو د سنه مسجد حرام نو غوړه شو ډیر خلک کې دي چې مانه خپش کې دي چې دا پروګرام چې زما ګوري بای کې ډیر چروت خراب شي ریوان پسې خبره وکړه یاره نو پکار بزرګان دیو دا خو چرته ته الله په دې کوروم خپشه کنه یاره په خپل ریوان دومره خپکیږي زما نه خپکیم د الله په کور باندې ته د لاهور زمکه راوچته زما د الله په کوري غوړه کې بسم الله الرحمن الرحیم حامد و مصلیا محترمینو یو محترم رو دا پښتنه کړې ده چې تبلیغان خو مې اوس نور ډیر خوښ سوله خو دغه یو اعتراض په ذهن کې لرم او زما سره نور ملګري هم دا اعتراض لري او دا خبرې ډیرې کوي او هغه د نور مولایانو څخه دا اورېدلي چې هغه وایي چې تبلیغان چې دا خبره کوي چې د راوین مرکز چې د تبلیغانو مرکز دی یو لمنځ هلته په یو کم 50 کروړه دی او حال دا چې د بیت الله شریف یو لمونځ پر لک دی د مسجد نبوي دا په 50,000 دی نو دغه د راوین د مرکز لمونځ څنګه دون زیات شو په دې حق لکه یو تسلی بخش جواب مشترک محترمینو ستاسې د ټولو دا هیله لرمه چې دغه جواب در اخره ښه په غور سره واورئ د اصلاح په نیت یې واورئ ځان په پوه اول خو الله جل جلاله دې و دغه خلکو ته هدایت وکړي چې په ضد کې راسي په حسد کې راسي بیا نه د دوزخ ویره ورته وي نه د الله څخه خوف لري بیا نه د نبی کریم صلی الله علیه وسلم هغه ژړا او محنت ته ګوري بس خپلو مفاد ته ګوري بیا که درواغ وي که بهتان وي که تهمت وي دی بیانوي و خلکو ته وایي چې په یو رقم باندې خلک د هغه چا څه بېلارې او بدزنه کې کم خلک چې د ده ناخوښ عزتمنو هېڅکله تبلیغانو دا خبره نه ده کړې چې د راوین د مرکز یو لمونځ په یو کم 50 کروړه دا پر تبلیغانو غټ بهتان او تهمت دی تبلیغان دا خبره کوي چې د الله په لار کې څوک یو لمونځ وکړي هغه یو لمونځ په یو کم 50 کروړه دی دا د تبلیغانو خبره نه ده دا زموږ د محبوب پیغمبر صلی الله علیه وسلم خبره هغه څنګه فتاوی حقانیات جلد نمبر 2 صفحه نمبر 211 د هغه څه دا سوال سوی د هغو په جواب کې څه ورته ویلي وای اصل خبره دا ده چې د ابن ماجه یو حدیث دی جلد نمبر اول صفحه نمبر 198 باندې راغلی ابن ماجه او سنن ابي داود په صحیح سته کې شامل دي صحیح سته هغه شپږ د حدیث کتابونه چې دغه حدیثونه صحیح دي د ابن ماجه دا روایت دی چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمای من ارسل بنفقه في سبيل الله واقام في بيته فله بكل درهم 700 درهم ومن غزا بنفسه في سبيل الله وأنفق في وجه ذلك فله بكل درهم 700,000 درهم ثم تلا هذه الآية والله يضاعف لمن يشاء نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمای چې څوک د الله په لار کې ووځي یو ور پې خرڅ کړي د دې ویر پې په بدل کې الله جل جلاله د 2 روپو ثواب اوس دا حدیث خورالي چې نبی علیه السلام وفرمایل چې د الله په لار کې ور پې خرڅ کړي الله د 2 ثواب ورکوي اوس په سنن ابي داود جلد نمبر اول صفحه نمبر 345 کې حدیث دی چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمای قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الصلاة والصيام والذكر تضاعف على النفقة في سبيل الله ب700 ضعف اوس ګوره په دغه د ابو داود شریف په حدیث کې څه راغلی دي چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي چې څوک د الله په لار کې وتلی وي د الله په لار کې یو لمونځ وکړي یا روژه ونیسي یا ذکر وکړي در هغه چې کم چاته د الله په لار کې پر خرڅ باندې د یوې روپۍ په بدله کې الله جل جلاله د 2 ثواب ورکوي نو اوس نبی کریم صلی الله علیه وسلم څه فرمایي چې څوک د الله په لار کې لمونځ کوي لمانځه مرتبه کم چې د الله په لار کې پر مار خرڅ باندې ورکوي یعنی 1 لکه ورکوي در هغه 1 لکه 200 واره درجه لوړه ده
نو علما کرام را ولاړ سو دا 1,700,000 سره ضرب کله، یعنی د لمانځه درجه د مال د خرڅ د درجې څخه 200 واره زیاته ده. هغه څو وله 1,00,000 وله، دا 200 واره زیاته شوله. نو چې 200 واره زیاته شوه ته یې سره ضرب که څو راغلې؟ 1.50 کروړه. ګوره په حدیثو کې راغلي. نو په دغه نسبت سره علما کرامو دغه تبلیغانو ته ویل، تبلیغان عوام په دې حدیثو څه خبر؟ زما او ستا شیخانو، زما او ستا مفتیانو، زما او ستا کابرینو و دغه د الله په لار کې خرڅ کوونکو ته ویلی دي چې دغه د نبي علیه صلات وسلام فرمان دی، د ابو داود شریف حدیث دی، د ابن ماجه روایت دی چې څوک د الله په لار کې ووځي پر یو لمانځه باندې 1.50 کروړ لمانځو ثواب دته الله ورکوي. او دا د تبلیغ سره خاص نه ده دا خبره، هر د الله د دین دپاره چې څوک وځي الله هغه ته دا ثواب ورکوي. خو چې څوک د کمې لارې په کومه طریقه چې د الله په لاره دی روان دي تا ته دعوت ورکړي نو دوی به دا حدیث درته وایي. تبلیغانو خو هېڅکله دا نه دي ویلي چې دا خالص په تبلیغ کې دی بل ځای نشته. څوک په جهاد کې وتلی یم الله پاک دا ثواب ورکوي، څوک د دین د بل خدمت لپاره وتلی یم الله پاک دا ثواب ورکوي. اوس ګوره دا تبلیغ د الله لار ده، ځکه الله جل جلاله فرمایي والذین جاهدوا فینا لنهدینهم سبلنا، چې څوک زموږ دپاره کوشش کوي موږ هغو ته خپلې لارې خلاصوو. اوس ګوره د الله دپاره کوشش کوي، دا د الله لار شو. دا آیات په مکه مکرمه کې نازل شوی دی، په هغه وخت کې د جهاد حکم نه و راغلی. په مکه مکرمه کې د صحابهو کار دا و چې خلک یې اسلام ته رابلله، خلک یې دین ته رابلله. نو ځکه الله ورته وفرمایه چې زه لارې درته خلاصوم، تی دا محنت کوشش کوئ. نو تبلیغ والا خلق مسجد ته رابولي، خلق قرآن ته رابولي، خلق دین ته رابولي. ځینې کسان دا وایي چې صحابه خو ایمان ته رابلل، دا تبلیغ خو د کافرانو دپاره. نه عزتمنه صحابه داسې نه وه لکه ما او تا چې وله. صحابه جوماتونه کوله، زما او ستا د جومات و څنګ ته مسلمانان جومات نه کوي. صحابه سروز نه اورېدی، زما او ستا مسلمانان د مسجد و څنګ ته سروز لګولی. صحابه دومره ګمراهي نه کوله، زما او ستا مسلمانان کوي. صحابه سودخوري نه کوله، زما او ستا مسلمانان کوي. صحابه شرابخوري زناکاري نه کوله، زما او ستا مسلمانان کوي. نن د مسلمانو د کافر فرق ختم شوی دی. نو دا مسلمان ته د دعوت ضرورت شته او که نشته؟ نو د دې دعوت چې څوک محنت او کوشش کوي هغه د الله په لار کې. نو د الله په لار کې چې څوک ووتي، ګوره که تبلیغ والا لمونځ ستا د کلي په مسجد کې کوي، دی د الله په لار کې وتلی دی، خلک مسجد ته رابولي، الله پاک پر دا لمانځه د 1.50 کروړ ثواب ورکوي. که په مرکز کې کوي دی پسې وتلی دی ان الله ورکوي، که په هر ځای کې کوي الله ورکوي. دا د یو مسجد سره خاص نه دی، یو ځای خاص نه دی. اوس د الله د لارې فضیلت د بیت الله شریف د لمانځه څخه خو نبي علیه السلام زیات بیان کړی دی. که چیرې د بیت الله شریف د لمانځه فضیلت زیات وی هلته به صحابه ناست ولی، بیا د الله په لار کې ولې وتلی، بیا ولې څوک یو ملک لکړي څوک بل ملک لکړي، په ټوله دنیا کې سره نري سوله، خو هلته به په بیت الله شریف کې کښېنستلي وی، خپل منځونه به هلته کولی. هغو ولې بیا د دین لپاره خروج کوي، په دین پسې وتله. ګوره ته خپله یو سوچ وکړه، یو سړی په بیت الله شریفه کې ناست عبادت کې لمونځ کې روژه نیولې هلته ذکر فکر کوي. یو سړی د دغه بیت الله د مالک دپاره وتلی دی، خپل بچان یې پرېښي دي، خپل کوچنیان یې پرېښي دي، خپل مال لګي، خپل ځان لګي، خپل وس کوي. نو د هغه لمونځ به بیا د دغه سړي د لمانځه څخه زیات نه وي. دا خو زه نه وایم، دا حدیثونه وایي څوک د الله په لار کې ووت. نو دا خبره پر تبلیغانو باندې کول دا ډېر غټ ظلم دی. دا د دغه سادهګانو مسلمانانو غلط ذهن ور خلاصوي. د خپل مفاد په خاطر مسلمانان ټول د ګمراهۍ و طرف ته وویشتل. الله جل جلاله دې موږ پوه. والسلام. ستاسو د دیني او شرعي پوښتنو جوابونکی مولوي عبدالرحمن سلیم صاحب. بسم الله.